تاسو ګورئ چې یو خو د روجې لپاره دا حکم راغی چې من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنب. یو د روجې انعام څه شو؟ چا چې د الله رب العالمین د رضا لپاره روجه وساتله، داسې وساتله څنګه چې د روجې د ساتلو حق دی، نو الله به گزشته ټول ګناهونه معاف. څومره لوی انعام دی. بل انعام ورسره دا دی چې من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. عزیزان محترم، چې چا په دې روجه کې قیام وکړ، د قیام نه مراد څه دی؟ چې چا په دې روجه کې منځ وکړلو، عبادات یې وکړ، چا په دې روجه کې د تراو اهتمام وکړلو او د قرآن سماعت یې وکړلو، دی ولاړ دی قرآن اوري، د روزو په دې تراو کې دی حصه دار دی، دی شریک دی. دا هغه سړي د پارم چې دی د الله رب العالمین د طرف نه دا خوشخبری ده چې الله رب العالمین چې کم خلق په روجه کې قیام کوي، ختمونه کوي، تراوی کوي، الله رب العالمین به د دوی ټول گزشته ګناهونه معاف. عزیزان محترم، یو اهم عبادت چې په روجه کې دی هغه تراوی. او تاسو وګورئ چې دا ټول عالم، ټول مسلمانان په حرمینو کې، په ټوله دنیا کې په یو ځای باندې خلق ودرېږي او په تراو کې چې دی ختم قرآن کوي، قرآن اوري. عزیزان محترم، د دې نه تاسو اندازه وکړئ چې قرآن ته څومره اهمیت د الله رب العالمین په نیز باندې ورکړل شوی دی. او قرآن خو عزیزان محترم د نور نه، قرآن خو د بخششونو او د مغفرتونو یو داسې ذریعه او یو داسې لا متناهي سلسلی او نعمت دی، داسې سلسلی راوړي نه ختمیدونکي نعمتونه دي. تاسو وګورئ چې چا یو تراوی وکړله، الله رب العالمین حدیث مبارک کې راځي چې د هغه تراوی په بدل کې الله رب العالمین دته دومره ثوابونه، دومره اجرونه ورکوي. د هغه یو تراوی په بدل کې الله د ګناهونو نه دی داسې پاکي لکه چې انسان د مور نه پیدا شي او دی پاک. سړی د مور نه پیدا شي نو په خواړو صحت دی، خو معصومه بچی وي، په ده باندې کومه ګناه وي، الله رب العالمین د دې قیام په بدل کې د ګناهونو نه داسې پاک صفا کی چې په ده باندې د ګناهونو اس پیټه غم نه وي. عزیزان محترم، نو په دې روژه کې ډېر لوی اهتمام پکار دی. یو او دست چې سړی الله رب العالمین ته دا مونځ، الله رب العالمین ته دا تراوی قیام کول، دا الله د رضا دپاره دا ورته دومره ګران دي او دومره محبوب دي. انسان چې کم سړی لاړ شي او دی ګوری او دس کې، نو چې د ده په دې اندامونو کې د نکونو نه لاندې چې کم ګناهونه وي، د یو او دس په دې بدل کې په برکت الله رب العالمین چې دی دا ټول ګناهونه چې دی دا معاف، دا هر څه د ده نه اورجي. عزیزان محترم، اوږدی اوږدی رکوګانې، اوږده اوږده سجدې، اوږده اوږده ختمونه چې په کم ځای کې د قرآن تلاوت ډیر کیږي، هغې طرف ته مایله شئ، لالچ وکړئ، هغه طرف ته ورځئ، او زیات نه زیات وخت د دې قرآن د اورېدو او د دې مانځه په حالت کې تیر. عزیزان محترم، حدیث مبارک کې راځي چې کم سړی لاړ شي و چې دی منځو دی وی په دې خپل په دې ملا باندې د ګناهونو یو غټ پیټی ویس، د ده به پاسه دا یو غټ بوج د ګناهونو پروت، و دی لاړ شي الله رب العالمین ته ودرېږي، نو دا ملایکې د دې انسان نه د ګناهونو دا پیټی یو سیټ تک دا ته یو طرف تک دی منځو کې رکوع کې دی سجده وکړي، دی چې کله د دې منځ نه فارغ شي داسې یو زبردست ذات د پروردگار غیرتی دی او مهربان ذات د الله رب العالمین دی، وای چې د دې مانځه نه پس ملایکې الله رب العالمین سره مخاطب شي، الله ته درخواست چې یا الله رب العالمین د ګناهونو کم پیټه چې موږ د دنه دې خوا لر کړی و، الله د هغې سره څه و؟ نو ګورئ د الله رب العالمین ذات څومره مهربانه دی، صرف ستا د دې رکوع د سجدې د وجې نه چې ته لاړې او خپل پروردگار ته دې سر کېښودو، الله ته دې سجده وکړه، الله د رضا دپاره دې منځ وکړلو،
الله حیا کی الله ملائکو ته وی ودا چې کم پیټ ته تاسو لر کړي دے دا ورته دوباره م پشا کوي بلکه لری کې ما د طول گناهونه معاف عزیزان محترم کمونګه رختینه منځکړل مونګه د صدق دل سره د الله رب العالمین عبادت وکړل مونګه د صدق دل سره الله رب العالمین ته ادریدو عزیزان محترم اندازه تاسو د دین او کوي چې هر سړی د حدیث مطابق د حدیث د معیار مطابق چې چا په جماعت کې منځ وکړو او د هغه معیار مطابق وکړو نو تاسو سره د الله رب العالمین وعده ده د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په زبان مبارک باندې مونږ سره وعده ده داغه مبارک حدیث دی چې هر سړی د جماعت نه روزي او دې په داسې طریقه د مونځ کړی وي چې څنګه د مونځ حق دی عزیزان محترم دے پا داسی حال کی روزی چی دد پا بدن باندی اس قسم گناہ پاتی نورازی چی دی او لوی عمل تزان متوجی او بیا تا تا پا دی روجہ کی دی ہر منز تو گورا چی مثلا تا تا دا او بیا او منزون سواب ملاوی گی عزیزان محترم دا دینا اندازہ واخ لئی چی دا منزون سواب سمر لوی او دا دی عبادات و سواب سمر زیادتی عزیزان محترم انشاءاللہ دا درسونو دا سلسلہ بچ دے دا جاریوی پر رمضان المبارک کے با دا روزے مسائل چی پا کم شہینو باندے روزے ماتی گی پا کم شہینو باندے روجہ نماتی گی فدیہ کفارہ دا دے طول و متعلق با انشاءاللہ گفتگو کو اللہ رب العالمین دے ماتا تا سو طولو تا من طولو تا دا عمل کولو توفیق نصیب کی وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين